अस्सलाम वालेकुम यार, इट्स मी यासीन मलक एंड मी हिजर हयात। और सहर 4 बजे दी और दादा मुंग फर्स्ट व्लॉग दी देखी ये सरप्राइज दी ये जमुन कजन द पारा और सरप्राइज स्टासो द पारा दी मुंग सरो से दी व्लॉग की और खूब मेहनत करे यो घंटा खूब निकले दे सहर वक्त ही रा पर रागले 4 बजे दो गाड़ी रुबा से जाने बच्चे लाजान न दिशा की तरह रसीदे सम खापेरी मुंग बचर देखो तला कमा सहर 4 बजे से खिजर रा पासोरी में सहर 4 बजे खा और तला का पता न मा वास्ते दे दे का खबर है पंजुन के पावल बंद हो बजे मा करें करे वो बजे मा सहर तला कमा सुरु बजे मा काल को शरे कर बदर सना जे दे 4 बजे मा 4 बजे ता ना 4 बजे से खिजर पासोला मा द कार को द या मा कैमरा रा वागश तो मुन कैमरा सेटअप अर से बराबर को कना जे गोरम खान ता ता काट हो ले द खिरन एडिटर द जान जोड़ो न बाद मुंगम सड़ा रुचा चो चो द खिरन दोन सफा शो न मालम पकार दे सीजन मा निगुति हुआ नहीं से पमा मा दे स्टार्ट शा नो मुंग राव खतु मोटरवे था और रवानो बला खबरा दा चिनन कम दिनो दा व्लॉग च पकम रवान दे नो आगा जमा यो कजन दे जमा रोरम दे ओ डे टाइम शो आगा सर जमा मुलाकात हम न दे शवे और दागनन बर्थडे दा आगा तमा वीलू यार जब खपल लक दागा चिकल बर्थडे न नुरज बनो आगा तमा विजो पाग और नेम मौजूद पेशावर किया इस्लामाबाद के वजह नेम मौजूद और जमा शूट थे मैं जब जमा नो आगा खो पदे सोच के दे छ ददनन शूटिंग दे خو زنن اچانک اغل روانم ګور چې دا غ ریاکشن څه دی نو هغه ته تبې نه دی ویلی هغه ته نه دا پته بالکل نه دی خبر نه دی خبر نو مونږ سره اوسه اور ویډیو انجوای یو خبر یو خبر تا خو دا شاته کس انټروډوس کړم نه دی مونږ خود ور انټروډکشن شو هغه سره مونږ سره شته دی نه دا هغه وجه مونږ د لیټ شو سهار 4 بجې په مال خو خبر ور انټروډوس کړم زرا مخ کې غریبا راشد جان غریب سړی زویا इस्लामाबाद دویم د ټولو نه پاتې کار چې د پیښور نه اوګي را خطا زخل اوګي يم خو زمانه زیات زما ایډیټر اوګي زما د سوتره بوجي اوګي ما خو به پدی ماندې دالو ساقرم خو دی را ماندې زور ور شو د شیخ عیاش بچو را ماندې چرګ آرډر کو Happy birthday! Happy birthday!
مړه یو خدا ما دا ټوپې نه ټینګي راجا کا ناراضا راجا لگے دو لگے دا والا مخک شو چاڑا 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 ور کو استاد چاڑا را والا ٹیم چا سمرا والا ما چا سمرا والا کنا دا بوفر ب منی کلا گئی بس بس دا دا سر ناراضی دا مون غلط راغستیو دا سر روا دا دا ما دا سر دی اے بوفر نہ لگو او یا پاسو کو دے لا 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 او دے لا لا اوئے ہائے تب تب دے او دا بزو لگو کنا لگو لو کہ ز قابل ما صحیح ز کے کو نسا اور لگو لو کہ اور لگو لو کہ اور درا ماندی نہ قبل نہ کو کو شابہ کس کنا اور درا ماندی نہ قبل نہ کو کو بس کنا یار سٹڑے مزہ رستہ پ اور کی چ ما دا شی او لگو حد میں پکڑے دے کچھ سو لے گی وہ بولے گی نہیں کہتا ہوں نہیں یے ہیپی برتھڈے اپنے کدھر جا رہے ہو پن نارے کو سن لے گیا وہ اوپر بولے گی پورا جانتے اخلاقی ورکا کی ایک ہاں دا والا اخلاقی ورسا مارا نہ راکے مشرا نہ ورک مارا نہ راکے ہیپی برتھ ڈے آواز چھا مونا کو ہیپی برتھ ڈے یار ہیپی برتھ ڈے ہیپی برتھ ڈے یار چڑے چھو نہ والے ہیپی برتھ ڈے والا ہیپی برتھ ڈے میوزک نہ بغیر ہیپی برتھ ڈے دا میوزک بیک دو کنا بس بدو نہ ڈیر دے بیاس بچے 500 روپے کی ایک میں پکوڑا لے دے دل بدل سار گپ لگو زئی اے واپس دے پورتا کمنگ سون گڈ مارننگ السلام علیکم اور پاسے دم سارے ٹائم دے اور ٹول دے پراتے دی ٹول اش پہلا کچ کم دے میدان دا زول دے کنا اور اس ٹول دے پراتے دی یو کم زور نشتا ہتھیار ہے لڑکڑی دی ہتھیار ہلو ہلو چیر تو پٹی گے دا خلقتی آئی ایم سوری آئی ایم سوری دا کا یو سبل سخ کار رشو خلق خل مخو خایا لگو خو خایا تا سو پاسے والے نا خان ٹائم ام کتل دے دن دن تن نا نا دن دن تن نا سنگا چل دے سو ٹائم ادھا شوے تا سو ہاں پنج بجی ادھا شوے سنگا چل دے موبائل لے دکھا گڈ مارننگ بھائی دل دس فصل راغلی خوب لرا گلی ددی دتر دس ویل زما ٹریٹ تے پدما دما کی کھوڑلی زما لٹول شپ خوب نہ رات لو سنگ بناشتہ کی کی کرے او میں پڑو ادھر سے پچنے لگی بچتا مانے من کی کو پاو سال میں سرپرائز سٹار دل ماغلی دیو واٹ سٹار ڈائریکٹر سے سرپرائز دے رکھا تے تا مت میں نہ نہ دے کرتا نہ بدل اخلم پدی
The request kaulo na baad zama cameraman se banat man de naste o mala awaz ra kai board ta kal sher posh na gare shuba kali kharcha kai na are kada zama favorite season nice yaar nice malai malai paratha ande roda ande ande malai na chul chul do parathe do parathe nahi bhai do Simo Kamal mazedar khurak ra maju ka bhai da da singa khabar parathe da diyo dono اخیر د دې تار کولو ډرم نه ټریټ غشتاونو نه بعد مونږ دا ډیسایډ کړ چې مونږ به منال ته زو او الته براله سم ټریټ راکې د ایډیټر رااله دوکه کو خو ما نشي دوکه کول منال ته راو رسیدو او بل خبره چې مونږ ته هیدر طلاق چې کم دی اگر هته اوس ویلې چې دا سیل شوی دی زمونږ د دماغ ولم وتی دی او روز بدل ته چې چل کو دلته شته ګټه سفر مونږ سی وکړو مانا خیر دې اسې انجوای خو دیو کا کنه دلته روټه خو زیخ خو زیو زیخ ډیر زبردست مونال ته دتلو نه بعد مونږ دا ډیسایډ کو چې زمری تا او مری کې بش پکو خوش پمران لا ول ران لا ول چې نصیب کې زنګلی کچالو نه وا زنګلی کچالو زما ایډیټر الله کا باران دې سر کا خشاب شب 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 الله کا باران دې شب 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 نو مونږ راو اخر مری تا راو رسیدو خو مری مونږ بایکاټ کو د دې ځای وجه دا ده چې د دې ځای پارکینګ 300 روپے مین خبره دا ده چې زهیب بھائی ته څه مسله ده فیملی طرف نه اور د پسې کالز را روان دي اور دا غې د پاره مونږ روان یو واپس پشاور طرف ته اور هاي هلو کیا حال ہے آپ کا ٹھیک ہو وختي چرته چې وړي کې ਵਿਚارته وي نو بس کو اوس کور ته ټول پیاس سیده کړه پد بز بای د ستا د وجه روان نو بز چې زو بسم الله کو اس خبران دي مری نه پس مونږ چې روان شو نو ډیر زیات اوګه خلق ما سره دي او زم پکې اوګه شوی هم خو زه لک شانته اوګه شوم خو ما سره اوګه ډیر زیات تي او مونږ روان شو ثوابای ته ولې چې ثوابای کې ډیر زیات زبردست د خوراک ریسټورنټس تي او اوس ال تخوراک لزو فائنلی مونږ راو رسیدو ثوابای ته اور ماسکوتن ټایم دی ډیر زیاتو کې شوی ما اور د دې ځای تعریفونه د ریسټورنټ خو تاسو غوړې دلی می اور اوس در تخیو ما اور هر کله چې کم دی داغه خو د یخنې لمري پهلوان هیدر چې کم دی ټریټ په داغه خو راغلې دی خو هغه را له تختې دلی ستړې دی رور او د پروت دی د نن ریسټورنټ کې هغه به در تخې ما هغه سره اوسې اور هیدر کو ویډیو کې تیار بھائی چالیس منٹ ٹائم دے فائنلی ضرور خوراک راو رسیدو اور داستا سو مخامخ تھی بے مزیدار پڑھیا خورا سا رشینا وہ بس گتی ایشے بولے سر پورا سر اس
زبا ویڈیو کم بڑا تے ویڈیو مٹا تے پھر روڈ اترے گا روڈ اترے گا اشارے ور کا تیرا تیرا تے ویڈیو ان کا گا بڑے اشارے کو گا تے ویڈیو کو تے جی تے کو میں ڈیوٹی ور کو نہیں مارتا امریکہ رہتا ہے ٹیسٹنگ لے لے پارک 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 نا والے چھٹے رہا لے خوب گاڑی کیوں کر لو تے را لو اچھا دی ٹولا خوب بلا رے ٹولا لارے خوب لڑ زو دی دکھا نا ٹینشن تا وارے بلو کر لو او دسی گفم لگولو خبر تا خود یو بلم اخ خبر بنا و بیس ہم خبر کولے چے اس نہ چے یو بل خوب ور دی شو دی شو اورے او خزر خو چ کم نینو 60 نمبر انت می دی یار چودے نہ شن نہ خد زو رسپانسیبل جان کوز بش کوز دی کو پچھے مونگ تم کورتا تک دے خواہ دیر تنگی را باندے زخان سیدھا کورتا زخان چے خو نس کے را سارا خزن نس کے را سے زیادہ تو کس شکوئی تا کا ٹریٹ دیر مارا کو ایتا مخ کے خٹی دی کوئی مسخواہ کی گی نائس یار لگ مخ کی شوار لگ مخ کی شوار لگ ورطا مخ کی شوار لگ مخ کی شوار وران گزار دیو کو لگ مخ کی شوار زکانا تا بھائی دونوں نے ٹریٹ نہ درا کر چ سن رہا مان دی لگ مخ کی شاپ پیٹرول دی خزانہ اس کے دکور کو اس کے دل اس لو کر لم من زنور سنا میں ما کو خدا دے پاپلار زب زب سی کو من کہ موسر سو کلاس نہیں نا بھائی بڈے اوشوا ختم دا سا دا ثبوت ویڈیو دا دی دا بلاگ دا پار نہ کو دا پلار لے ثبوت تے جپور سرا میں پری ہوئی زما دا بلاگ هم دلته کې ختمي کیدا زما پهلنی بلاگ دی اور پلیز ستاسو سپورٹ پکار دی زما دا ویڈیو لائک کې چینل را سبسکرائب کې پلیز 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 اور تاسو ته جما سنگ سٹارٹ کی ویلو چې پدی ویڈیو کې به یو بل سرپرائز می او هغه دا دی چې زما چې کم سیکنڈ بلاگ دی هغه به یو ان نون پلیس وی هغه به ډیر خوندور وی نو پلیز چې کم دی زما دا چینل ضرور سبسکرائب کې بیل آئیکن دباو کې چې تاسو ته دویمه ویڈیو ملاو شي ډیر مننه الله حافظ خوشاله اوسئ بای بای